كم زي ماما شو كي مامريز ده كم زي سريري ده دي خوش مقام زرا خواتي عمر رسونا يا دي واخي دي واخي تقريبا بيا دي الساد دي ملي ده كل ميزا اللاغ ليك انا ده دي ملي ده دي ملي ده كم ميلا وي دي ده قمبت ميلا دا ډیر وخت نه دا د مونږ د پلارانو د لګونو دا وخت نه ما خوړه د دې یاد شو د دې کومه یاد او ته نو دا واده چری خو د سنت په دې چې دا شي کوم وخت راغی او کله شو شو دا هیڅ تاریخ نشته کنه هیڅ څه تاریخ نه مړي تاریخ باندې پته دا خبره پته نه لګي مونږ والا ما کومانو چې پلارانو برا وځل واړو واړو او هیڅ معلومات نشته دا ګومبټ مې لاره گنبد میلہ یو ډیر تاریخی میلہ دا سنگ دی مشران تا سو دی دی کس تاریخ پته نی لگی کړه دا کله نه سنگ دا دی ابتدا چا دم پته نی نو غډیر مشران نا غډیر کشران نا پختنو کی هغه نو ته کو سپوری صحیح تاریخ مون ته ونو کولو چې آیا دا کله نه سنگ نو را لای چې پدی دی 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 تا څنګه مناظر وکړي دا خبره چې دی نه چې کوم دی د ډیر ډیر نه نه لا کوم خلک راځي په کې خپل ماشومان راولي ماشومان سیل لپاره راولي او ورته هغه لپاره مختلف قسم خریداري کوي ولا دا فلمونی اخلي ماشومان نن دا سزا مزه لګا واغه چې دوی څو مونږ خفه شوی او چکرم په کور دې زړه میلا دا پپا نه نو نو راګري ټول راګري دې موږ پر تر راګري والد صاحب سره دغه ډیر ماشومان دا ډیر په خوانه میله دا او دا ډیر غټه میله دا ډیر لري خلک راځي دا کلی دا په دې شي باندې آباد دي او دا تر کې دا ډیر لري لري خلک راځي نو دا یو داسې اکټیویټي وی چې دې ستاسو ماشومان خوشاله دي دا ډیر په دملیانو په دې بچی لري په کې نه شي ته ماشومان دا ځل تا ډیر لري لري ناراضي دا ماشومان له خلک یو ملونی علي ډیر فراق سما ډیر خسته پر کې ډیر خر روټین سره ټول ماشومان جی راځي بګي او ډیر لري لري خلک دې راځي دا هغه میله ده دغه مدیکلي
بلو مانی دا میلا چې کومه دا هر کال یعنی په کال کې دوه پیره ملاویږي، یو د ورغوبي اختر هغه د ورغوبي اختر په ورځ باندې او یو د ورغوبي اختر په ورځ باندې. همدکسې دا میلا چې کومه ده دا په غټ اختر کې هم ملاویږي، او دا په ورځ باندې د غټ اختر او په سبا باندې یعنې په دویم ورځ یعنی د هر اختر هر اختر کې دا دوه میلې کېږي. دې نه دا ماشومان راضی مختلف ماشومان راځي او کرکټ کې راګر ټول داران ورسره دي. همدغسې دا میله چې کومه ده روانه او روانه ده. That's it.